شیرونو باندې مایک دراتلو بنن ورکوم چې څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان مونږ بی هنر پښتنو سره بلا شهیدان او په میدان ما جنگوي ما له شاباسي را کوي په میدان ما جنگوي ما له شاباسي را کوي خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري ممتاز برګزای له بلنه ورکوم چې راشي او خپل نظم اوروي ډېر ښه شاعر دی غوږ ته کېدی ډېر ښه او ډېر مقبول نظم دی ټولو راغلو مېلمنو او ناستو پښتنو السلام علیکم په باچا خان باندې لیک ډېر ګران کار دی خو زما دا لیک دې په دې کنټیکسټ کې وکتل شي چې دا په یو نابغه باندې د شاعرۍ د الف بې زده کوونکي شاعر نظم دی زما د نظم عنوان دی فخر افغان څوک چې لامن څوک چې کرکل انسان کوي سوک چه لامن سوک چه کرکال انسان کوي ستا دلوئے نبا انکار فخر افغان کوي سوک چه لامن سوک چه کرکال انسان کوي ستا دلوئے نبا انکار فخر افغان کوي د نظم بندے سے مطلب دے سوچ پکلو پا بانڈو گرزی دے غرز دے سوچ پخوارو پختنو گرزی دے ویل دس په جماعتونو په اجرو ګرځېدې غوښتل دس لکه ملنګ په سرو غرمو ګرځېدې نننی وخت به دا پوښتنې د هر چا نه کوي هم به یورپ نه کوي هم به د ایشیا نه کوي د نظم بل بندې سې کروندګر دې ویښول چې ځمکې پام وغوښتو کروندګر دې ویښول چې ځمکې پام وغوښتو دا کسبګر دې باسول ژوند نوی ګام وغوښتو تا قلمونه ویښول چې وخت کلام وغوښتو او تا مکتبونه جوړول چې نور لام وغوښتو تا مکتبونه جوړول چې نور لام وغوښتو سرغړونه به د څوک له دې احسانه کوي او داسې ناول کار به کوم یو بے ایمانه کوي بل بند د نظم سی آواز ته وي چې د جنگ لمبې دې نه خوښي دي آواز ته وي چې د جنگ لمبې دې نه خوښي دي د جهالت د دغه نم لمبې دې نه خوښي دي چې د ایشیا مخکړي بدرنګ لمبې دې نه خوښې دي خپلو ککړې په تومت رنګ لمبې دې نه خوښې دي خو اوس به یا تقلید د ستا عظیمه خانه کوي یا به دا ټول انسانان کډه د دنیا نه کوي او بل بندې د نظم لاړې په لر او بر دې پرېښودو د فکر سورې لاړې په لر او بر دې پرېښودو د فکر سورې په دغه سمه غر دې پرېښودو د فکر سورې د جبرائیل وزر دې پرېښودو د فکر سورې د پښتنو په سر دې پرېښودو د فکر سورې د پښتنو په سر دې پرېښودو د فکر سورې پښتون چې دا سورې پرېږدي ډېره به ورانه کوي بیا که هر کار کوي سره به د تاوانه کوي خو د نظم اخیری بند سی اے د دنیا مفکرینو سیاست وسیړی اے د دنیا مفکرینو سیاست وسیړی د یو ساده پښتون د لوی فکر وسط وسیړی هغه حالات وسیړی او دغه حالت وسیړی د نن د پوهې د سرخیلو جهالت وسیړی ګنې ممتاز د فیصله ښه په اسانه کوي د نن چنګیز دې چې تیرې له باچا خانه کوي ډېر سمنتر داو خاغلی ممتاز ورگزای صاحب چې ډېر زړه راښکونکي نظمې تاسو ته اورو د
منتاز ورغزای سیب نپسو تالین زمان یا مرگر راغلی ری اغا زمان پده پختنه کابل که دشمیل